अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। संगत फाउंडेशन शेखुपुरा के ज़ेर एहतमाम अल हरमैन डेंटल केयर में फ्री डेंटल कैंप लगाया गया, जिसमें मेंबर पंजाब असम्बली सादिया सुहेल राना, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन सेंट्रल पंजाब सुमेरा आबिद और नायब सदर मिसबाह अदनान ने खसूसी शिरकत की, जबकि डॉक्टर मिर्जा मुनीब अकरम और डॉक्टर ऑफ न्यूट्रिशन साइंस डॉक्टर तुबा और डॉक्टर अबीरा साथ ने मरीजों के चेकअप किए और मुफ्त अद्वियात फराहम की। इस फ्री मेडिकल कैंप की निगरानी पीटीआई शोबा खवातीन के साबिक जिले सदर जमीला यूनस, चंचुआ फरसाना नास, नरगिस मुनीर, शकीला अरशद, सलमा तसद्दुक, एडवोकेट रुखसाना अरशद, अली सेब, अदनान हमीद, अब्दुल हमीद भट्टी, राना मोहम्मद अकरम ने की। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए सादिया सुहेल राना एमपीए ने कहा, ये खिदमत खलक की खातिर बरसर पैकार समाजी वर्कर्स खराज तहसीन के हकदार हैं, जिन्हें पीटीआई ने हमेशा हर मुमकिन तावन फराहम किया। खुद इमरान खान ने सियासी जदोजहद से कबल शौकत खानम जैसे कुलीदी कैंसर अस्पताल की तमीर यकीनी बनाकर कौम को एक नायाब तोहफा दे चुके हैं, जो उनकी अवाम दोस्ती का खुला सबूत है। अल हरमैन डेंटल केयर की तरफ से फ्री डेंटल कैंप के इनेकाद का जारी सिलसिला भी अवामी रिलीफ का मसर है, जिससे गरीब अवाम मुफ्त इलाज की सूरत में भरपूर फायदा उठा रही है। आज इस फ्री मेडिकल कैंप में शिरकत करके दिली मुसरत और तस्कीन हासिल हुई, जिस पर मुंतजिमैन की मशकूर हूँ जिन्होंने शिरकत की। और जमीला यूनस जंजुआ ने मीडिया को बताया कि डेंटल कैंप के इनेकाद का सिलसिला आइंदा भी हर माह जारी रहेगा और इस सिलसिले में अल हरमैन डेंटल केयर को हम अपना हर मुमकिन तावन फराहम करेंगे। शेखुपुरा में वफाकी वजीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने इदारों से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। कहा कि इमरान खान की अपनी जुबान नहीं, ये सारी बातें नशे में करता है। इमरान खान ने IMF से मुआहदा सबोताज करने की कोशिश करके मुल्क दुश्मनी का सबूत दिया। अगर ऐसे हो जाता तो पाकिस्तान में भी श्रीलंका जैसा हाल होता। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मारूफ सियासी समाजी शख्सियत हाजी नाज़िम हुसैन डोगर ऑफ बावेदी कटिया का बेटा, नून लीग के रहनुमाओं हाजी तारिक महमूद डोगर और हाजी अब्दुल गफार डोगर के भतीजे मोहम्मद जुबैर डोगर मरहूम के साले सवाब के लिए फातिहा खानी के बाद नुमाइंदा से बात करते हुए किया। इस मौके पर मोहम्मद आरिफ खान संधेला, साबिक सूबाई वजीर मियां खालिद महमूद, हाजी मोहम्मद अफजल अली वर्क, चौधरी महमूद अख्तर गुराया, चौधरी यासर इकबाल गुजर, नवीद बग्गा डोगर, अब्दुल हफीज डोगर, SHOs उमर शराज खुमन, शाहिद रफीक चंबल, अलियास गुजर, सैद अली मौसम रजवी, जावेद महराज, तारिक मलिक, रियाज अकबर मासूमी, आमिर नसीर भट्टी, मुदस्सिर नास अंसारी, आमिर तारिक डोगर दीगर मौजूद थे। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन ने पंजाब हुकूमत के मुतालिक बात करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर आईनी और पंचायती फैसला था। गैर कानूनी तौर पर परवेज इलाही को वजीर आला की कुर्सी पर बिठाया गया। इत्तेहादी जमातें मिलकर इमरान खान के फितने को खत्म करने में मसरूफ हैं। उन्होंने NA 118 में ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से अपने दाखिले पर पाबंदी आयद किए जाने पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन हम पर बिना वार्निंग जुर्माने और पाबंदी लगा रहा है, मगर हमारे सियासी हरीफ के लिए नर्म रवैया रखता है। PP 139 ज़िमनी इलेक्शन में भी डिप्टी कमिश्नर और DPO PTI उम्मीदवार को सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि पंजाब का वजीर कानून खरम शहजाद वर्क इंतखाबी मुहिम में शामिल है। इसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने कोई कार्रवाई नहीं की। शेखुपुरा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिले सदर साबिक सूबाई असम्बली मोहम्मद आरिफ खान संधेला ने कहा कि मादरे वतन के जोग्राफाई और नजरियाती सरहदों का दफा और इसकी वहदत से वफा हमारा मिली फर्ज और बानियान पाकिस्तान का हम पर कर्ज है। पाकिस्तान का दफा नाकाबिले तस्कीर बनाने वालों के किरदार और दुश्मन मुल्क की जाहियत का मर्दाना और मुकाबला जामे शहादत नोश करने वाले शहीदों को फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तानियों में आज भी 6 सितंबर 1965 वाले सादिक जज्बे जिंदा हैं। कहा कि नवाज लीग के कायदीन और कारकुनान मादरे वतन के मुहाफिज हैं, रियासत की सालमियत पर आंच नहीं आने देंगे। पाकिस्तान के अवाम अपनी सफों में इत्तेहाद बरकरार रखें तो मुल्क दुश्मन अनासिर हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। पार्टी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फलसफा सियासत की अबियारी करते हुए रियासत पाकिस्तान को तरक्की खुशहाली से सैराब कर रहे हैं। इंसानियत और पाकिस्तानियत नवाज लीग की सियाहत का और उनकी सियासत का महवर है। पार्टी की आदत पाकिस्तान की कौमी मफादात की हिफाजत के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगी। शेखुपुरा में अहले सुन्नत व जमात के ज़िले सदर हाफिज मोहम्मद इशफाक गुज्जर ने कहा कि खत्े में मुनफरिद जोग्राफाई हैसियत के हामिल पाकिस्तान की बड़ी बहरी फ़ज़ाई कुव्वत जदीद असले से लेस है और पाक फौज के जवानों और पूरी कौम के कल्बों अज़हान में जज्बा हरियत हर वक्त मौजूद है। पाकिस्तान का दफा नाकाबिले तस्खीर है। यौम दफा हमें इन शहीद की याद दिलाता है जिन्होंने 6 सितंबर 1965 को भारतीय जारहियत का जवाब दिया। वतन अजीज के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश किए। पाकिस्तान की फिजाओं में अकाब, उसके पानियों की हिफाजत शेर दिल जवान और जमीनी खिते की हिफाजत बेहतरीन रवायत की हामिल भरी फौज कर रही है, जो किसी भी जारहियत की सूरत में बर्क बनकर दुश्मन को खाकसर करने की अहलियत रखती है। वक्त आने पर हम अपनी मादरे वतन के दफा के लिए 1965 की तारीख दोहरा सकते हैं। कहा कि पाकिस्तानी अक़वाम अपनी बहादुर फौज और शहीदों ने वतन के लिए दुआ गो है। इस अहद तजदीद करती है कि वो वक्त आने पर हम अपनी
بہادر افواج کے ساتھ مل کر دشمن کو دندان شکن جواب دیں گے۔ شیخوپورہ میں مدنی دسترخوان پروگرام کے چیف آرگنائزر سابق MP حاجی محمد نواز نے کہا کہ 6 ستمبر 1965 کا روشن دن ہماری ملی عسکری تاریخ میں اپنی پوری تابندگی کے ساتھ ایک سفیدی سحر کی طرح جگمگا رہے گا۔ دنیا بھر کے عسکری دفاعی تجزیہ نگار ماہرین پاک افواج کے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے متعارف ہیں۔ پاکستان افواج نے اپنے دفاع کے لیے اپنے سے کئی گنا طاقتور نفری اور اسلحہ رکھنے والی بھارتی افواج کو ایسا دندنان شکن جواب دیا جو پاکستانیوں کے لیے مسرت و انبساط اور بھارتیوں کے لیے باعث تذلیل بن گیا۔ کہا کہ بھارت جس نے کبھی قیام پاکستان کو نہ قبول کیا، نہ نظریہ پاکستان کو حقیقت کو سمجھا، اس کا خیال تھا کہ پاکستان قیام کے بعد زیادہ عرصے اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں رہ سکتا، لہٰذا اسے معاشی دفاعی لحاظ سے کمزور کیا جائے۔ مگر اس کی جب یہ سوچ غلط ثابت ہوئی تو اس نے پاکستانیوں کی وحدت کو توڑنے کے لیے مسلسل ریشہ دوانیاں کی اور پھر جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اچانک فوجی حملہ کر دیا، جس کا پاکستان کے بہادر سپوتوں نے دندان شکن جواب دیا، جو بھارتی فوج کو ہمیشہ یاد رہے گا۔ پاکستان کے سلامتی خود مختاری کی خاطر اور اس کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کو پاک فوج منہ توڑ جواب دے گی۔ شیخوپورہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی رہنما کوآرڈینیٹر میونسپل کارپوریشن شیخوپورہ حاجی غلام نبی ویٹ نے کہا کہ ستمبر کا مہینہ ہمیں ہر سال شہدائے وطن کی عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ 6 ستمبر ملک کی تاریخ میں انتہائی اہمیت کا حامل دن ہے۔ ستمبر 1965 میں بھارتی جارحیت کا جس سے جمع مرتی اور شجاعت سے ہماری فوج نے جواب دیا، دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ 6 ستمبر کو پاک فوج نے ملک کی سلامتی، یکجہتی، دفاع، آزادی و سالمیت اور ملکی سرحدوں کے لیے بڑا سنہری شاندار کردار ادا کیا۔ خصوصاً MM عالم نے صرف 30 سیکنڈ میں دشمن کے 5 طیارے گرا کر ایسی مثال قائم کی جس کے نظریہ نظیر مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے۔ ہمیں اپنی فوج پر فخر ہے۔ ملکی سرحدوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کی ترقی، عالمی اور عوامی خوشحالی پر PTI کی کاوین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کا مشن ہے، جس کی تکمیل کی خاطر ہر سطح پر بھرپور عملی جدوجہد جاری ہے۔ ہم وطن عزیز کی حفاظت کی خاطر کسی قربانی سے دوریک نہ کرنے کا عزم مصمم کیے ہوئے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ KPK کے بیورو چیف شاہد سامان یوسف زئی کی رپورٹ کے مطابق صوبائی صدر ایمل ولی کے کال پر PTI حکومت کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے۔ خطونه لیږي چې یاره دا نورې قرضې مه ورکوو، دا معاهدې هم دوی کړې وې او د دوی په وخت کې باندې شوي او دا را روان دي، نو په دې کې صدر صاحب دا مناسب وګڼله چې یاره راپاڅو او دې خلکو اوس د پاکستان د مخالفت، د پاکستان د خاورې سره مخالفت کوي او دوی دا کوم خطونه لیږي چې تاسو نورې قرضې مه ورکوئ، نورې دغه مه ورکوئ، نو دا احتجاج په هغه سلسله کې دی پکار دا ده چې استعفا ورکړي، ولې چې اخلاقي طور دا پکار دی، دا IMF شو زیږدی شو، دا خلکو راوستي او دې خلکو ته قرضې واخیستې او دې خلکو ورکړي وو، خو چې حکومت یې لاړو مرکزي نو اوس دوی راغلي دي او لګیا دي کړي ډېر زمانې پکار دا دی چې صوبایي حکومت استعفا ورکړي، نو دوی دغه قیمت درولې نه شي او په خپله باندې بیا د پاکستان د خاورې مخالفت کوي، نو زموږ په حیثیت د صدر دا راغلي چې پکار دا ده چې اخلاقي طور دوی د خپلو علومو استفاده وکړي او خصوصا بیا وزیر عدالت دی او موږ راوتي یو د ایمل خان په قیادت کې د ایمل خان په مشرۍ کې دلته ولاړ یو او انشاءالله دغه نیازي ته به دا ښیو چې زمونږ دلته حاجي بلور او څنګه ایمل خان د چارسدوره ولاړ دی، انشاءالله چې په راتلونکي وخت کې تاریخ به هغې خلکو هغه جوانه ته به کړي ایک اور خبر ہے پشاور سے۔ KPK کے بیورو چیف شاہد سامان یوسف زئی کی رپورٹ کے مطابق الحاج غلام بلور مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح اعظم محمد کے پلازا یکتوت میں ہو رہا ہے، آتش بازی بھی کی جا رہی ہے۔ ساتھ ساتھ میں ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ عوامی نیشنل پارٹی نے جس نے سابقہ ٹاؤن ممبر بھی تھے اور اس بار چیئرمین بھی منتخب ہوئے اور جس نے اپنا حلف بھی پشتوں میں اٹھایا تھا اور ہر دفعہ وہ ہمارے ساتھ پشتوں ہی میں بات کرتے ہیں، کیونکہ اس کا کہنا ہے کہ میں پشتی قوم کا نمائندہ ہوں اور پختون ہوں، اس لیے پشتوں میں بات کروں گا، اس سے بات کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ستاسو ډیر شکریہ ادا کوم
چې موږ له موقع راکړه. ولی محمد مومن خبرې کوم NC41 چیرمین یم، سابقه ټون ممبر 2015 کې مې الیکشن ګټلی و او دې ځل خو الحمدلله دا کم نن موږ دفتر افتتاح وکړه نو دا ډېره خوشحالۍ خبره ده چې دې کې زموږ چاته د دعوت ضرورت نشته دی. دا دعوت عمران خان په خپله خلکو له ورکړی دی چې هغو یو ځل استعفا ورکړه او بیا لګیا دی بیا الیکشن کوي. نو دا صرف پښتون قوم پورې ملنډې کوي او هغو پورې خاندي. خو انشاءالله پښتون ډېر باضمیره قوم دی، هغو په خبره باندې پوهېږي. زما پوره امید دی د پښتون قوم نه چې هغه به دې ځل هغو بالکل مسرت کوي او الحاج غلام احمد بلور صاحب له به ووټ ورکوي. په دې بنیاد باندې به ورکوي چې هغه دا سیټ واپس نه پرېږدي. هغه دې دپاره ولاړ دی چې پښتنو خدمت وکړي او بېګا هغو د دفتر ابتدا وه او د دې علاقې سابقه MNA شوکت علي چې دا زما په مخ کې سیاست ته راغلی دی. په 2001 کې دا موږ راوستې د ټون نایب ناظم دومره څوک کپړې هم نه بدلوي لکه هغه چې پالټۍ یې بدلې کړې او الحمدلله زموږ پیداوار چې دی دا په نیشنل پالټۍ کې شوی دی، موږ شامل شوي نه یو. نو هغو ته دا چیلنج ورکوم که الله ته منظور وي دې ځل به عاشق رسول چې دی الحاج غلام احمد بلور صاحب الیکشن به هغه ګټي او زما د پښتون قوم ته دا یو وفیل دی چې دې ځل عمران خان پوره مسرت ځکه کړي چې په نښه علاقو دې خبرې خاطره ولاړ دی چې هغه به دا سیټونه صرف ځان سره وساتي، د چا خدمت به ونه کړی شي. نو پښتون قوم ته ستاسو د دې ټي وي په شیشه باندې دا ویم چې مهرباني وکړئ خپل ووټ داسې مه سپکوئ چې هغه واپس په دې مخ درګزار کړي. ووټ چې ورکوئ عاشق رسول الحاج غلام احمد بلور صاحب ته ورکوئ. زه ټول قوم ته دا پیغام ورکوم. ډېره مننه، شکریه. خدای خدمتگار الحاج غلام احمد بلور ان شاء الله دا میدان وقی که څنګه مخکې مونږ ضمني الیکشن کې سمر بلور کامیابه کړې وه داسې به انشاءالله چې د دې NA31 نه به حاجي غلام بلور به په باري صحت باندې ګټي انشاءالله دا سیټ او انشاءالله موږ به भरपूर کوشش کوو او موږ خپل اتحادیانو ته دا درخواست دی چې په دې الیکشن کې भरपूर حصہ واخلي او وخلي لګیا دي. په دې کې پاکستان پیپل پارټي ده، مسلم لیگ نون دی، جمعیت علماء اسلام دی اور نور شیرپا گروپ هم دی. هم سره انشاءالله چې भरपूर حمایت کوي او انشاءالله دې غلو له به د دې غلو نه به انشاءالله داسې بوزګارو د الله په فضل سره او دې غل عمران ته به ښیو چې ته دومره فرعون نه چې ته د 9 علاقو نه الیکشنونه کې انشاءالله چې دلته به تانه دومره خراب شکست خوري چې اندل پر بل ته کوشش هم نه کې دو درې دو انشاءالله العزیز. جی مونږ خو ضراباد چوک له تعلق دی NC42 چیرمین منتخب شوی ما او د حاجي بلور صاحب الیکشن را روان دی. نو انشاءالله څنګه چې د ضراباد علاقې خلکو په موږ باندې اعتماد کړی دی دغه رنګ سره حاجي بلور خاندان قربانۍ نه دي، شهادتونه دي، هغې د خدمات دي په دې علاقه باندې. انشاءالله څنګه چې موږ دې علاقه کې پوره فاینل ګټلی و انشاءالله حاجي بلور باندې موږ دا فاینل د الیکشن باری اکثر سره انشاءالله. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صنوبر ولی نام ہے میرا اور PK78 حلقہ PK78 سے میرا تعلق ہے اور NC41 نیبر روڈ 41 سے ہمارا تعلق. جس طرح ہم نے نیبر روڈ 41 میں یہاں پر بلدیاتی الیکشن میں ان لوگوں کو شکست دیا، ان کا نام و نشان مٹا دیا. انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا اور اللہ کو منظور تھا تو انشاءاللہ NA1 سے بھی ان لوگوں کا صفایا کر دیں گے. NA31 سے اور نیازی صاحب کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس پختون قوم نے اس NA31 کے عوام نے آپ پہ اعتماد کیا تھا اس سے پہلے، لیکن آپ نے ان لوگوں کو ریجیکٹ کیا. ان لوگوں نے آپ کو جو مینڈیٹ دیا اس مینڈیٹ کو آپ نے ریجیکٹ کیا اور آپ نے جو ہے نا پنجاب سے ایک حلقہ اپنے لیے منتخب کیا. اب پختون کے جو جوان ہیں ہمارے اس میں شعور آ چکا ہے جی، وہ بیدار ہو چکے ہیں. وہ آپ کے جعلی تبدیلوں کے نعروں پہ جو ہے نا اب دھوکہ نہیں کہیں گے. اور انشاءاللہ اس دفعہ جس طرح ہم نے آپ کو بلدیاتین میں الیکشن میں شکست دیا، PK78 کے الیکشن میں شکست دیا، انشاءاللہ اسی طرح NA31 میں آپ کو شکست دیں گے اور آپ کا صفایا یہاں سے کر دیں گے. تھینک یو. جی بالکل ہم اس وقت موجود ہے پشاور شہر کے مشہور علاقہ ہے یکتوت، بالکل یکتوت تھانے کے سامنے عوامی نیشنل پارٹی الحاج غلام احمد بلور کی مرکزی آفس کا افتتاح ہو چکا ہے. اور ادھر شکارپور کے شہر ڈھکن میں بزنس مین غلام اکبر سانگرو اور گلتھیم کے مابین جھگڑا ہوا اور 19 کانٹے کے قریب پلاٹ کے معاملے پر جھگڑا ہوا. جھگڑے کی اطلاع تھانے پر دی گئی. پولیس نے دونوں فریقین کے 4 افراد کو حراست میں لے لیا. کوٹری سے اعجاز علی کی رپورٹ کے مطابق جامشورو ضلع کی سب سے بڑی RO واپٹا کی آفس کی بلڈنگ زبوحالی کا شکار ہو گئی. بلڈنگ واپٹا افسران اور ٹھیکیداروں کی کرپشن کی وجہ سے ناقص میٹیریل سے بنائی گئی تھی، جس کی وجہ سے جلد ہی زبوحالی کا شکار ہوئی. بلڈنگ کی دیواریں اور چھتوں میں دراڑیں پڑ چکی ہیں، جبکہ اس حالت میں بھی آفس سٹاف ڈیوٹی پر موجود ہے. بلڈنگ کی چھتیں گرنے کی وجہ سے کوئی بھی بڑا سانحہ پیش آ سکتا ہے. اس
सिलसिले में एक्सीएन वापटा से मौक़िफ़ लेने की कोशिश की गई, मगर एक्सीएन ड्यूटी पर मौजूद ना थे। फ़ोन पर भी मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज़।